سلامونه ملګرو په دې تمه چې روغ جوړ او د صحت په جامو کې به سنبالستئ. مونږه د تیر په څیر دویمه 500 ورځه لوبه هم د سریلنکا خلاف بایه کړه. مشکل پسې کوو بالینګ بیټنګ فیلډنګ. که مونږ د بیټنګ نه شروع کړو نو مشکل په بیټنګ کې خو دا دی چې کله زمونږ ټاپ هارډر بیټسمینان راشي او یا زمونږ ټاپ هارډر بیټسمینان رنز وکړي نو زمونږ بیا میډل هارډر بیټسمینان څه نشي کولی. او که چیرته بیا زمونږ میډل هارډر ښه وي ټاپ هارډر څه نشي کولی. مشکل ډیر غټ دی په بیټنګ کې او په فیلډنګ کې هم مشکل نه دی. نو صرف مشکل دی دا ذهني فشار سره مخ دي. نور کومه وجه کنډیشن کې فرق دی. کنډیشن مشکل دی پیچ مشکل دی څه. او که مونږ دوهمه لوبه وګورو زمونږ اوپننګ څومره ښه و لکه ټاپ هارډر ښه اوپننګ خو بیا هم ګورو بس څه ونه کړه. د تیر په څیر فایل شو هغې خو څه ونه کړه خو بیا هم ښه و. تر 120 یوه ویکټ تللې وه زمونږ خو تر 150 بیا ټول آوټ شو. دا یوه غټه مشکل ده یوه غټه ستونزه ده. نو خدای وکړي دغه مشکل حل شي او دغه ستونزې ته په کتو سره دوی ښه بیټنګ وکړي په درېمه لوبه کې. ډېره تمه لرو د خپل ټیم نه. داسې نه چې زمونږ ټیم استعداد نه لري یا زمونږ ټیم کمزوری دی. دا خو ټولو ته پته ده چې د افغانستان یو داسې لوبډله ده چې هغه په ټاپو لوبډلو کې حسابېږي. نو په دې تمه یو چې درېمه لوبه کې سریلنکا ته ماته ورکړو او دا درېمه لوبه مونږ وګټو. نو ملګرو که ویډیو مو خوښه شوې وي دا پیج د سره فالو کوي ویډیو شیر کوي لایک یې کوي. تر بلې ویډیو د الله په امان.